Mira qué refresco, güey. De arena bar, no me digas. Yo te voy a decir, vos sabés, ya me voy. ¿Team Hadi de Dalborai? Dalborai batting, no sé, está balling, juego, balling, no sé, hecho lole, pero no, no, eso vale un franche. Chocó, güey, del flag. Da, do, pagando, tú te cano, da, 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 مخکی ته تلوا پښې پیټی سیمه را ها مونږ چې سار میچ وبې لګنه زمو را غلله سم کار به مونږ سر پیټی گی ناچ به وی خوده خو دا خبر خو مې سنگ و باسه چې مونږ چې سار به چوبې لو بل پهل خپل ځان باندې کانفیډنس اکدم پورا دې کانفیډنس خو څه پسه بدل لګیدا هو کرکټ دې کرکټ ته خو امید کامیابی پهل سیډ ده یار پهل سیډ دا سوچ زین کې ونه راولې چې میچ کې هر ومش دې خپل طرف نه کوشش ده ایګری قسم دې ځان وژنو اه او به شک باد والا خبر ده چې میچ میں ہار جیت ہوتی چھکا دا کا چوکا چوکا ہوتی انشاءاللہ وہ زمون ٹیم دے رہا ہے کہ فارم کے دیتا اس بار بارانے کا آؤٹ سائیڈر سے یا بار بونڈے چلا رہا ہے میں کالج کے نام طور تو ہے اس بھی دے مجھے مجھے کا پوری واسہ مجھے کا پوری کرنا پگل سی کے مارے نڑے آتا لگ گیا بار لگ گیا آتا تو کی فردا دیو رامی دا گئے او سڑے اگے بیٹنگ نانو نہ چلے دو اگے نہیں چلے دو نہیں چلے نندی یو چھکا ول دو چوکی بیا اٹھ نو ما پورا کالج چھو چھ پیریڈ لگو لے رہا لے میچ لیٹ شروع شے ز کلا کافی پات آو وائٹ ہوئے آواز گندرا نہ گئے لبزونه په ودونه د کیسې نه شي شه ټاکو کی پته نه لګي هاي سره غلیه نو مانی یې کنه خدا کسان نیوال ته ساز کینی خو مله مله منیا ته وایا اما په تاسو باندې نه مغرب ته ما مخه زنه نو چاګه هونی لګیا हाँ दो चौकी लगी नए सवर पे स्टार्ट अच्छा के दे ندیم آواز ڈرامے ویل شاٹ ہوئے
عجیب و غریب اسٹائل ضرور نہ نہ تاسو تو صحیح ابزرو کا گاڑ ولا پتہ نہیں کم سرستا میچ رات لو والا دے اگر بالنگ دیکھو کا تو دا بالنگ مو ہو دے ان کی بال دے ونے ہون دے کاجی پشان دی منڈا ہوئی نہ چار چار نو چار کی چار اے مچرا ڈبل اپ لو دل بڑے والا صحیح روڑی ہوئی دا خود اوگے والا سٹائل لگا نا کلے جی پچون خلی بار نا پورا جڑ کلو خنن دومر نشتے ہوئے سار ودو کوزی کدو چرتا میچو گٹنو سم کار وگی پورے سکول لا بچ سبا خود انڈیا پاکستان انڈیا پاکستان میں جزا بابا انڈیا پاکستان درب وئی فل ال دو انگلینڈ سر شروع کینا گاندھی لال وڑا والا انگلینڈ یار کس پتہ تھا اوم گٹی یار پتہ نہ لگی رکشو درو دازنگ اوت شو ارغڑی بل نو اگر غریب بسو کی اور تا بیڈوم کی کو بولا بول شو بیڈوم بول نو اپن نو رکھ دا ہما دت وتی ویلو دا تاس تاس دل بڑے کٹلے بیڈنگ دولا رکھ داسی ریو نیاں نو دل بڑے سا بالنگ او بیڈنگ نہیں کرا دل سا بالنگ من سره د دو پریکټس میچ والو مونږه مسلسل مونږه بم دای کار کو بیٹنگ برا کو بیٹنگ برا کو چې دوسر از مونږ راغه دو مونږ له بیٹنگ را کو دو تاسو پریکټس میچ کې دلته مونږ چې راغه کار